محمد بن عبد الهادي دا مشهور عالم دی وسو څلور تاریخ کې وفات دی کتاب یې لیکلی دی هغه وخت کې یو بدعتي پیدا شوی سبوکي په نوم باندې نو عبدالهادي پې کتاب ولیکه محمد ابن عبدالهادي الصارم المنکی فی الرد علی السبوکی هغه توره چې سړی راتاویی په څټ د سبوکي باندې رد لیکلی او دا ډېر ناشنا عالم وو علما دې امت کې په دوو خلکو پسې ډېر ارمان کوي وایي که چېرته دا خلک پاتې شوي وي نو قسم په الله دی به دې امت کې یو ډېرې کارنامې کړې وي یو دا محمد ابن عبدالهادي دی دا 23 کاله عمر کې وفات شوی دی څلور جزه کې کتاب لیکلی طبقات علماء الحدیث ما څه شته دا کتاب لیکلی دی الصارم المنکی فی الرد علی السلوکی تقریبا 12 کتاب دې لیکلی دی 23 کلنۍ کې دا به طالب هم وو دا به سبق هم ویلی وړوکی هم وو علما وایي که چېرته ابن عبدالهادي ژوندی وي نو لفاق علی ابن تیمیه دا په شیخ الاسلام ابن تیمیه باندې ورمخکې کېده د ده څه لیکلي کتابونه او لیکلی قلم الله ورته ورکړی وو خو په دې کې به خیر و کېدی شي فتنو کې واقع شوی وو ډېر وړوکوالي 23 کلنۍ کې غریب وفات شو دویم مشهور عالم امام نووي دا 34 کاله عمر کې غریب وفات دی دا مجموع یې لیکلی دی دا شرح د معظم چې اوس د پاسه 50 جزه کې ده تقریبا اتلس جزه کې مسلم باندې شرح لیکلی ده د نووي دا ښایسته ښایسته کتابونه دې ته د عمر برکت وایي الله دې دا برکت زموږ د استاذ عمرونو کې واچوي موږ خو عمرونه هسې تېر کړ بس وقت ولاړ واوره وه نور ته میخي وه ولي شورانه الله دې زموږ استاذ ذهنونو کې او زموږ ژبو کې او زموږ قلمونو کې برکت واچوي چې موږ داسې سرمایه پرېږدو چې موږ سبا مړ یو او هغه زموږ پسې وروسته رارسي او امت ته فایده ورکړي او رب العالمین دې دا توفیق موږ او تاسې ټولو ته راکړي طالبان ورونو دې سوچ کې مه کوئ چې موبایل یې پیدا شو پیدا نه شو ګاډی پیدا شو پیدا نه شو اچھا الله څه لیکلي رسیږي دې سوچ کې شئ چې زه فارغېږم محمد څه لیکل هم کړي څه یاد مې هم کړي او څه رانه وروسته پاتې شي ښه الله دې موږ او تاسې دې پن کې الله دې موږ وچلوي او دا د الله ډېر لوی نعمت دی او چې انسان کله وفات شي او د پسې وروسته دوه شیونه پاتې چې یو نیک اولاد دا لوی نعمت دی او دویم داسې چې د ده خپل نور بچي څه دي چې ده په خپلو ګوتو باندې لیکل کړي او دا ورته پاتې شي الله دې موږ دې میدان کې وچلوي قرآن تفسیر هم شروع کړی دی الحمدلله اتم جز ته رسېدلی الله دې دونه ژوند راکړي چې دا سرته ورسي او منځ کې پاتې نه شي د رب دا وګورئ محمد ابن عبدالهادي د ده کتاب دی الصارم المنکی دا مسلې راغستې ده چې دا آیاتونه چې الله دا مرګونه ذکر کوي د قبر یې نه دی ذکر کړی هغه وایي وليعلم یا وليعلم ان رد الروح بعد الموت للبدن وعودها الى الجسد بعد الموت لا يقتضي استمرارها فيه ولا يستلزم حياه اخرى قبل يوم النشور نذير الحياة الموهودة بل هي إعادة برزخية لا تزيل عن الميت اسم الموتى وإذا مخك تحقيق معلوم شو شدا قبر كي كم جون دي دا حقيقي جون ندي كني شدا مرينا دا مري نوم تشي زائنش دا برزخي جون دي أو دا ديم مرنا قصي أو دا مسألة ان شاء الله ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله كي ده حياة الانبياء مساله زوي ملتا
بیا دا مسله چې په دې قبر کې عذابونه وشته. حدیث د مسلم دی، تعوذ بالله من عذاب القبر، رسول الله وی د قبر د عذاب نه پناه وغواړئ. بل حدیث د مسلم کې دی، ان هذه الامه تبتلى في قبورها، دی امت له د قبر کې عذاب ورکېدی شي. فلولا الله تدافنوا لدعوت الله ان يسمعكم من عذاب القبر الذي اسمع، کده دی یو شي نه یریدې چې به مړی نه خخوي، نو ما به د الله نه سوال کړی چې زما د امت ته د قبر عذاب در وخیوه. رسول الله په قبر روانو، دوه قبرونه ویدی له عذاب ورکېدی شي. انهما ليعذبان وما يعذبان في كبيره، حدیث د بخاري کې دی. نو دغه وی صحابه وی، یا رسول الله د عذاب ولې څه کې ورکېدی شي؟ وی دا یو چغلی مارو، پکان یمشي بالنمیمه، چغلی کوله شیطانی کوله، د یو خبره بل ته د بل بل ته بې تنخوا نوکر چې ورته وایي. او دا بل چې و، پکان لا یستنزه من بولی، د چې به واړه به ول وکړ ځان دی نه صفا کو. نو الله له عذاب ورکوي. امام مسلم یو بل حدیث هم راوړی دی، نبی علیہ السلام وی دا قبرنا مملوءۃ ظلمہ، دا تورتمون نہ ڈک دی، و ان اللہ ینور حالہم بصلاۃ علیہ، زچ جنازہ پہ وکم اللہ ولا روحانہ کی خا. او نبی علیہ السلام بہ منس کے دعا کا ولا، اللهم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، واعوذ بک من عذاب القبر، واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات، واعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. الله ده جهنم ده قبر ده جند و ده مر ده دجال ده دي فتنون موسى ده. بعده که ده علماء و اختلاف ده، چه ده قبر که عذاب روح ته ورکولیش او که بدن ته ورکولیش. یو قول ده چه عذاب روح ته ده، بدن خود جماعت ده، راحت و عذاب دوله نشته ده. دویم قول دا دی چې عذاب او نعمت دواړو له دی، په دې شان سره چې الله رب العالمین دې روح له که نعمت ورکوي، نو یو قسم له مزه د بدن ته ملاویږي، او که عذاب ورکوي نو حمو ته ملاویږي. ابن کثیر لیکلی دی چې دا د اکثر اهل سنت والجماعت قول دی. او دریم قول دا دی چې عذاب قبر بدن کې ته ورکولی شي، قبر کې خو موږ یې په کیفیت نه پوهیږو، او دا د ایمان بالغیب سره تعلق ساتي. اولنی قول ډیر غوره دی. نو دې آیات کې الله دغه ذکر کړی، او دا ډیره تفصیلي مسله ده. ثم الیه ترجعون، دې جمله کې دوه معنی دي. یو معنا ترجعون، واپس به شئ د میدان حشر ته، الله به باندې فیصله وکړي. او دویما ثم الیه ترجعون، بیا به الله ته واپس شي او رب العالمین به څه حساب وکړي. کیف تکفرون، څرنګه کفر کوئ تاسې بالله الله باندې، وکنتم وی تاسې امواتا نشپا حیاکم ژوندی کړئ، ثم یمیتکم بیا به مړ کی په دې دنیا کې، ثم یحییکم بے بمرا جوندی کی پر قیمت کی، ثم الیہ بے بخاص دی اللہ تا ترجعون، وروگر زولی شی دا حساب دا پارا. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوى الی السماء فسواهن سبع سماوات وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. آیات کی دویم نعمت دے، او دیتا نعمت عامه وی چه دا تعلق ساتی دا بقا دا انسان سرا، او دا موجود اولو دا انسانا. اے انسانا، زمکا مستا تابع کرا، خیستا پی گرزی دا برا، اسمان دل اللہ جوڑ کاؤ، یو زچ دا پاس شپک نور دی پی و اسمان نشو، او دا اللہ نا پتے دیم نشی، اللہ دی اینیم برا
نو چې دغه رب دې دی نو د دې الله ولی بندگی نه کې رب ته ابن کثیر لیکلی دی چې مخ کې نفسی دلیل ذکر شو انسان ځان ته وګوره الله څنګه پیدا کړی نو اوس رب العالمین بل دلیل ذکر کوي چې زه ځان ته دې وکتل نو ښکته ځمکې ته وګوره بل اسمان ته وګوره لوی مکه او سورې لقمان کې به راشي ته د ځمکې نه پلن نه خو د اسمان نه اوچت نه نو ځمکه په ځای ولاړه ده مستي نه کوي اسمان په ځای ولاړ دی او ته وړوکې شپږ فوټې شې او سې نېغ نېغ لګي او کله یو څه وي او کله بل څه وي نو مخکې خلقت د نفس وشو اوس خلقت دی د اسمانونو او د ځمکو دویمه مخکې دا وویلې انسانه کفر مه کوه ولې ما پیدا کړی نو دلته وایي کفر مه کوه ما له ځمکه اسمان تابع کړي دي هو الذي دا هو ضمیر مرفوع منفصل دی غائب مذکر لراځي دا مبتدا شو او دا الذي دا اسم موصول دی خبر شو او دا خلق لکم لکم متعلق دی د مخکې سه او لام اجلیه دی مان خلق لاجلکم الله خاص هغه ذات دی چې ستاسې لپاره پیدا کړي دي بیا دلته تاسې ته یو ناشنا خبره هو چې دی دا معرفه ده زمایر معارف دي که نه او الذي دا معرفه ده نو مبتدا او خبر چې دواړه معرفي شي نو دا پیدا کوي حصر او اختصاص خاص الله دا کار کړی دی او لکم که یو معنا ده ستاسې د پیدې دپاره او لکم که دویمه معنا ده ستاسې د وجې نه تا الله پیدا کړي نو الله له ځمکه اسمان هم پیدا کړه لام انتفاعیه چې ورته وایي دلته یو سوال راځي چې الله وایي دا ټول څیزونه الله تاسې له پیدا کړه د پیدې دپاره نو دی کې خو بعضې شیونه د پیدې نه دي بعضې خو د ضرر دي لکه زهریله شیینه مار شو لړم شو وغیره وغیره نو د دې څه معنی دی چې ستاسې پیدې نه هم پیدا کړي دي نو جواب به وکړي فایده دوه قسمه ده یو دنیاوي ده او یو دیني ده یو څه شی ده دنیاوي ده او یو دیني ده بیا دنیایي فایده دوه قسمه ده کله بالذاتي او کله بالواسطي کله څه شی بالذاتي او کله بالواسطي مار لړم زهر شینه کدا ته د بالذات ضرر ښکاري خو دې کې بالواسطه نور خیر هم دی امام شافعي رحمت الله علیه ته چا ویلي وو وایي د مار په خولې کې څه خیر دی هغه ویل دا خو د خیر اډه ده د الله بنده هغه ویل د خیر اډه څنګه ده وایي په دې عالم کې داسې زهریله هواګانې دي هغه الله د دې مارانو خولې ته نه باسي که دا نه وي او دغه هوا ستا په خولې درله نو په درې میاشته کې به غځېدلې مړ به الله خو ډېر مهربانه ذات دی دویم په ادب کې دا ده دنیا کې اور دی که نه موږ ته خو ضرري ښکاري خو لویه په ادب کې دا ده چې د جهنم اور موږ ته یادوي دنیا کې مار لړم زهریله شی نه دي خو موږ ته ګوره د جهنم ماران او لړمانان یادوي چې دا واړه ماران او لړمانان دونه دي چې هغه غټ بیلا څنګه یي او دریمه وجه دا ده د انسان ذهن چې دی دا کوتا دی د بعضې شي په پیدو او نه پوهېږي او په ضررونو یې پوهېږي موږ ته به د مار او د لړم ضرر معلوم وي خو د دې به ډېرې پیدې چې به موږ ته نه یې معلومه دا ټول الله پیدا کړي دي جمیعا دا حال دی د لفظ د معنا او تاکیدن یې راوړی دی او سوره جاسیه کې هم دي خلق لکم ما فی الارض جمیعا جميعا ما نصر يعتقدوا جميعا منه دا عقیده و ساتي چې دا ټول د چا د خوانه دي د الله د خوانه دي یو ډا نه و چې هغه ته ابهیه به ویلې سره مې وته یو ابهیه هغه ډله و چې هغه ویلې هر څه دي لکه اوس موږ وته سینو ماران خوري دا خلک دا چین د خان او ماران او یو څو بل څه خوري بشوګان خوري سپین خوري دا کافر خنزیران خوري
دا ایباهیان دی خواه دهریان وطوی ایباهیان وطوی کمیونستان وطوی او اشتراکین وطوی سشی وطوی؟ اشتراکی دیموکراسان چه وطوی دا ایباویل دنیا که چه چون شئینه دی ویدالال دی ارام ارام پکی نشتا دی او دا بیویلی چه پا دیدری شئینو که طول خلق شریک دی زن زر زمین مال خزا زمکا در چه شخصی ملکیت نده او دا یولوی بیدین پیدا شویو چه دا غم مزدک نمو مزدک دا پلسپا را استلیوا نو بس دا بچول بچا پروانه کولا زمکی بیا نکارلیو بس ام شریک شیر طولی خو ملک بانی قاط را غی بادشاو اللہ سچا روشو وی دا دا مزدک دا قانون ندارا ود اگه وی خم مزدک راولی چه ریوستا او محصر عام چوکی علام کو او دا یویلی چه چوک دا قیده ساتی چه زن زر زمین دا شریک دی ندقا بی حالی خواه ای باهینو باویلی وی دا طول چیزونه چی دیگا چی دی دا غدی دا جایز دی نروان دی ولی اللہ وی جمعان ویلی چه شی ویلی دی جمعانی ویلی دی خدا دای دا استدلال غلط دی زکر دلتا جمع را غلی دا لکم او جمعانم جمع را غلی دا او تاسی کتاب کی ویلی دی چه جمع پا مقابل دا جمع کی راشی نو تقسیم بی پا چه بانی؟ احادو بانی چه شی بانی بای؟ احادو بانی لبیسو سیاب هم که دا معنی ندا چه طول پا یو کمیس که ورمان آواتل او دا راکیبو دواب هم دا معنی ندا چه طول پا یو خربانی و سوالش یو سوال دای بانی معنی آر چه خپل کمیس او خپل دا باو آوستا نو دلتم لکوم و جمعیان جمعن دا معنی ندا که طول پا که شریک دی و جایز دی معنی دا هر چال خپل خپل جایز دی چه کم و تا شریعت ویلی او دا جمعیان دا معنی ندا کنی چه دا چه شیئی نو دا جایز دی ولی سوره جاسیه که دا دی که دا معنی من بکو چه جمعیان طول خوری نو سوره جاسیه که دی چه رب العالمین اسمانون از مکر دا پیدا کردی دی جمعی هم من هو نو جمعی هم من هو دا دی معنی خدا نایی تا بگاتی خوری معنی این تقیدو جمعی هم من هو دا طول دا اللہ دا خوانه دی دی که دا علماء اختلاف دی او دا اگدا مساله دا چه اصل اشیاءو که چه شیده نو قول راجح داده چه اشیاء او شینه چی دی دا دری قسمه دی یو عبادات او قربات دی اغیی که توقف اصل دی دسان نبا عبادتون نجوڑه دویم خوراکی اشیاء دی اغسطن خرصاول لباس دادی نو اغیی که اصل عبادت دی جایزی ویلی دی شریعت جایز کردی دی چه کمی تمنی کردی اغب دا غکیر دا نخوری لکه حدیث دا عمر ابن شعیب که را خلی دی رسول اللہ وی کلو وشربو و تصدقو و البسو مالم یخالدو اسرافو مولا مخیلا خوراک سکاک کوئی جامعه غندی و اسرافو تکبر بکی مکوئی درین دی پروج زنانا دا غی بارا که اصل حرمت دی پردی زنانا حراما دا سڑی دا اباحت طریقه دا اگه داده چه اسلام کی نکاح بی یا بوینسی تو بی دا معنی نده لکه چه جمعیان که ارس آلال دی علی بدارال و از من چول اختیانی و شومی و دلینی و لڑمی علوا و دا بل علوا و بل در طولی بی جایزی ننا تا شرعی دلیل بدی که بوری سم استوائی لسما لپس دا استوا قرآن که مختلف و معنو بانده رازی ابن جریر هم لیکلی دی او بسائر و زوی تمیز که هم لیکلی دی خو کلا چه دا استوا سر ایلا راشی سشیو سراشی ایلا راشی لکه دی آیات که راقلی دی نو آل تا با معنی دا قصد و دا ارادی معنی بیده چی دا قصد و دا ارادی او چه کلا سیده که علا راشی یا ایلا راشی
نو انت بمعنى د علو ارتفاعي الرحمن على العرش استوى او کله چې مطلق ذکر شي نو د دین به مراد پورواله او کاملواله موسی علیہ السلام بارک راضی سوره قصص سوال مسکی ولما بلغ اشده واستوى هلته استوا معنی بدن برابر شي نو دلته دا معنی وکړي استوا رب العالمین اسمان باندې برابر دی یا خص کړی دی ابن عباس وایي چې اکثر سلف وایي چې د استوا معنی ده ارتفاع الى السما دا معنی ده امام بخاری د ابو العالیه نه نقل کړی دی استوا ارتفع اوچتوالی ته وایي دا قول د خلیل ابن احمد نه ابن عبدالبر په شرح د موطأ کې او زهبي په مختصر کتاب العلوم للعلي الغفار کې هم نقل کړی دی چې استوا معنا ارتفاع څه دی ابن کثیر معنا کوي استوا وایي دا متضمن دی معنې د قص لره معنا قصده وعلا قص یې کړی دی اوچت شوی دی دا معنی به نه کوي دلته چې استوا په معنا د استولاسه غلبه کړې ده او بل دی او بل دی مساله د استوا الله دې موږ له ژوند راکړي ایمان سره ان شاء الله سوره اعراف کې زویم چې الله په عرش برابر دی قران کې وځي الله دا مساله ذکر کړی ده او دې کې د جهم او دا غې د اتباع او چې کوم خبري هغه ټول د الله په مشیت او د رب العالمین په نصرت او دا غې په مدد باندې ان شاء الله موږ یو چې هغه بد تعویلونه کول او دا به ویل چې د استوا معنی څه ده استوا او دا به ویل الله په عرش نه دی ولې نه دی یا به عرش وي او یا به الله وي دا قصې مصر جوړ کړي خدا ټول ظالمان دي او تعالى الله عما يقول ظالمون علوا كبيرا ابن قیم وته غصه شوی دی وای جهنم تا کیم جن دی او جهنم کیم جن دی وای اے د جهنم ورور وای ورسی به کنه به ورسی ها ثم استوى به الله برابر دی قصی کړه اسمان ته یا برابر شوی دی اسمان ته فسواهن سبع سماوات الله برابر کړی دی و اسمانونه څو اسمانونه جوړ کړو و دا لفظ د سبع دا خاص دلیل دی دی باندې چې اسمانونه څو دي و دي دا خبره غلطه ده د فلسفو چې هغه وایي اسمانونه نه هدي په شمول د عرش او کرسی باندې او یو بل اسمان دی چې هغه ته پدکو ثوابت وي او بیا دا قصې کوي نه نه دا د سنت او جماعت قول دا دی چې اسمانونه څو دي و دي او دا د قران تصریح ده سبع سماوات او بیا د حدیث نه معلومیږي چې زی اجرام د دې شکلونه نشته دي دا معنی نه ده لکه بعضی جاهلان چې وایي چې دا صرف هوا ده نه نه او خیالات دي او بعضی وایي چې د نور سپومه او سیاراتو ته اسمان ویل شوی دی دا ټول خبره غلط دي حدیث د معراج کې دي چې اسمانونه چې دي د دې دروازې مشته دي څه شي شته دي دروازې نبی علیہ السلام وایي چې جبرئیل پسې سورو ما نږدې اسمان ته ورسی کله چې دروازه ګیټ وټکاو څوکیداران مشته دي څوکیدار ولاړو وایي څوک وایي جبرئیل وایي مم ماک مرګره دې څوک دی وایي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وای چاله غلی که خپل ته لې وای خپل نه څه کار دی الله دې غلې دروازه کولاو شو وړې له خسته ستړي مشي راته ویلې او ما ته وې په نعم المجيء جا دې خمیل نه الله دې هر کله را ولا دا څوکیداران دي خد څوکیداري چا دې یاد ور وړي څوکیداري عبارت د سپیتور نه نه دی ها چې سړی سپیشل ګټ کې ولرړي او څوک ورشي او دلته د سپیم شانه وغریږي نه نه یو څوکیدار یو څلور خپیز سپی د دې فرق به کار دی دا وګور اسمان کې څوکیداران دي رسول الله نه جبريل له تفوس کوي کله اوچت شان والا له څوک یو مرګره جبريل مرګره څه څوک دی محمد رسول الله اجازه دې اغسته ده آو
ورقلاويك خب احترام ومرحبا بالاخ صالح وبالنبي صالح ولنعم المجيء جاء توكيدار درس اخلاق بكان متنبي چرت توكيداران تنكره دکاوس خو چې یو څوکیدار چې یا الله توبه هغه به په ورګوټی ټیشن د چا سره خبرې نه کوي او دې ته نه ګوري چې سره عزت سي کې خو نه مناس داسې خوینه کوي خان لا دونه غټ نه دی که خان څوکیدار چې څنګه کوي دا ولی دفتر والا هغه مشر دونه څه نه کوي او دا بار چې نه ناسي دا څه شی نه یې ایران مشر ته الله دې خلکو ته عزت مراوله اگر که اوس اکثر رشوتونو لکه نه ودی بدل کار نه کیږي روپۍ راکسې لکه مو نن څنګه کیږي روپۍ خو غرونه دغه کښلای نو څنګه ستا کاغذ کار نه کیږي متنوی چې راغله نو ایسته څوکیدار د ګیټ نستون کړه متنوی کې مې نه کړه نو هغه سب غوسه شوی نو به شعرونه ویلو ابا سعید جنې بل عتابا پروب براین اخطب الصوابا فإنهم قد أكثروا الحجابا أبو سعيد وتويل وتتم نرازي زما خولا أغوى السندر شنو توكيدار ديكين وليري وأن حد الصارم الخرزابا والزابلات السمر والعرابا تربع فيما بيننا الحجابا وجه عربية سني أو الزهر وعلى نيزي ودوري هورشي ودا غلب توكيدار دي سر لشرق وركيوي وسکړی به وسکړو ته تور په پیما باندې نه حجاب به له څوکیداران ختمي محمد رسول الله څوکیدار نه لري ودرولې ځان ابو بکر عمر نه لري ودرولې نن سبا سید بدرنی د خلک ودرای خکار کوي د نړۍ اسلامي حفاظت دی او څوکیدار دا معنی خو نه چې د سپوخی کوي ار سړی راته او تیر راته نه نه څوکیدار ته په څوکۍ کې پیره پکې چې غلط سړی نه لري او څل لانجه چې کی خو څوکیداران ورته نه بسي نو دا ګوره د اسمان څوکیداران دي وای په نعمه المجيء جا ستل ما شاء الله دې کل راولا من مخده دې خفانه کا دې خبرې دې کوي سره به کار مکه خو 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 سم خو سوا کنه نو دا اسمانونه د دې دروازې مشته دي او دې ګډر زین مشته ان شاء الله هم سجده کې روان دي و اسمانونه و زمکه څنګه جوړ شو په کوم ترتیب باندې او په کوم کوم ورځو کې نحم آیات د سوره حمیم سجده کې دي بیا دې کې د علماو اختلاف دی چې اسمان مخکې پیدا شوه دی او کزمکه مخکې پیدا ده نو دې کې د علماو درې اقوال دي قتاده او مقاتل وای چې الله اسمان مخکې پیدا کړی دی او دلیل په آیات د سورۃ النازعات دی یو دیرش والارض بعد سالك دهاها الله اسما کړه دین رسته څه کړی دا وړولې دا او آیات د سورۃ انعام دی الحمد لله الذي خلق السماوات والارض الله ول اسمان پیدا کړی دی او دا غي خلقت ذکر کړی دی او دوی چا ذکر کړی لازم کی ذکر کړو اسمان مخ کې پیدا دي دیم قول د ابن عباس او د مجاهد نه نقل دي چې نه الله اسما کا مخ کې پیدا کړی دا څه شی پیدا کړی دی زما کې مخ کې پیدا کړی دا دا یا دلیل دی کنه وګورئ خلق لكم ما فی الارض جميعا اول څه پیدا شو زما کا ثم استوى الى السماء بے رستا اللہ اسمان پیدا کر او دا حامیم سجدی ایو رسم آیات لگو گو رئی سورہ حامیم سجدہ حوامیمو کے دا اغین معلومی گی چھ رب اول چش پیدا کرے دے زمکے پیدا کرے دا اللہ زمکہ پیدا کرا آیات اتم تاو گو رئی نحم أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين دور رزو كزمك پیدا کرا إدوار و پر رزو أحد و اسنين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسيا ورنيك ولقول
من فوقها دبر دامي خنا دديشو وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام نو دور سنور شوي شغل سدي يوم الثلاثاء ويوم الأربعاء سشنبه وشرشنبه چوتوي ثم استوى إلى السماء بأسمان تي قصوك وهي دخان نسمان ام پیداك رست آيات كي فقداهن سبع سماوات في يومين يوم الخميس زيارة وجمعة كي چه پیداك اسمان نو كم اورس بادش اتوار نشرو شنبه كنا زمكا اتوار و پرباني ورپس دور ازو كي غرون و بوٹي و دريبون نسو شده سلور شده نو در زیارت و در جمعه و رس کس شوان اسمان پیداشت نو زیارت و جمعه مخی کنه اتوار و در مخی پیر مخی اتوار و پیر مخی نو بس دا دلیل پا دیده چه سشه پیدا کرده زمکا مخی ده او خالی یعنی که ایت شیم ندی نو خالی خالی ده بس خالی ده زکر خالی وی چه خالی پاتا شویده دا در رب العالمین نظام ده او در اللہ ترتیب ده چلا ذکر کرے لے او دا دا جمهور علماء قول دے او چوک چوئی چه اسمانونا مخ کی پیدا دی چوک چوئی چه چشے پیدا دی اسمانونا مخ کی پیدا دی نو آغای سمہ کی وئی تاویل کی دے چه دل دا سمہ دا تراخی دے یعنی دام بے یاد کا چلا دا سیوکا او دا غا قول چه سوره نازعات کی راغلے دے چه والارض و بعد ذالک دہاها نو دا غی معنی کئی چه بعد پا معنی دا معصا دے والارض مع ذالک دہاها او بعد پا معنی دا سشی سرازی معصا رازی قرآن کی دی کنا عطلم بعد ذالک زنیم سوره قلم کی بد جبه ده او ده نه بعد بدنام ده بعد سالک چه مانه؟ معا سالک نو بعد پا مانه ده معا سالک ده نو تعارض بلکل ختم شد چه ده سی تطبیق کرده ده ای زمکا پیدا مخی ده اللہ پیدا کرده لکه یو روایت که رازی چه غز روز تاویم امام بخاری را وڑه ده و بیویو ابن عباس را جلنونه چه تا پوستو که زمکا مخی پیدا ده که اسمان نو ابن عباس رو تاویه ده چه اللہ زمکا پیدا که او مکا که را ورن نکلا دلسی جمع کلا او بید دین از روست اسمانون پیدا که او سم دهل ارزو بید از مکا خورا کلا ده دقا زین خورا کلا نو زمکی پیدایش مخی ده او ده زمکی چشه غلیدن ده روست دی نو بس تطبیقم بلکل وشه والارد بعد ذالک ده ها زمکا ده دین روست دست شه ده غڑی دلی ده پیدا شوی مخی ده او غڑی دلی روست ده ده چون قول ده که دو او ده قول انشاءاللہ ده قرآن و ده دیر و حدیثون و صدا بدا بر ده او دیل و منگو تاش ترجم ورکو انشاءاللہ او در این قول اغدا ده چه ده که توقف ده توقف سمانا قرطبی ذکر کردی دی خبال تفسیر که چه بس زده که نپویگم بس اللہ خطویگم چه زمکا مخی پیدا ده و کسمان مخی پیدا ده خود قرآن ده ده آیات ده ترتیب نمالومی گی چه چش مخی پیدا ده زمکا مخی پیدا ده او اللہ و اسمانون پیدا کردی دی او بے قرآن وی ومن الارض مثلہن زمکیم چو پیدا کری دی و پیدا کری دی و هو بے کل شین علیم او دا اللہ پا ہر شبانی دیر پویا دے اللہ پا ہر شبانی دیر پویا دے علیم دا اللہ صفت قرآن کی یو سن دیر شکارت راغلے دے او اعلمو یو کم پنزو سے راغلے دے اسم تفصیل سا او علام پسیغی دا مبالغی سا سرور سے قرآن کی دارا غلے دے یو علم دے یو علم دے دوڑا دا اللہ سبتو لے دی او دا
صفت قدیم ازلی دی دا اللہ دا اللہ مخیم علم و دا اللہ رستم علم شتا دا خبر دا پلسپا و پلسپا و غلط دا جو حال پلسپا اگو بویلی چاچی دا منطق کتابون ملاحسان ویلی یکی دا شتا دی چا پلسپا و تا چاویلی جو حال تا دا اللہ علم شتا کنشتا دی نو آقای بویلی یا رسول بیو مصنفوی کمنگ اویو چه در اللہ علم شتا نشتا دی نو نقیز رازی چه علم نیخو جهالتی اللہ تو جه علم نشوی خو کمنگ دسی اویو چه نا در اللہ علم شتا نو من بیم شب کی رازو زکا علم چشه غواری معلومات غواری کنی غواری او معلومات سلی مخلوقات نو که اصل که اللہ عالمی نو بے قدم دا مخلوقات تو رازی زکا علم خو معلومات غواری بس اس تا ایران شو جدا اس قصه او نو رال او مختلف شو پده که ملاحسن وی وی دیار نس مذہبونو تا تقسیم شو که چاپ که داویه لی اللہ نپا خواه عالم و نوست دیو نبا بی العیاذ باللہ ولی وی من دی مشکل که رازو خواه باران نا تختی دی ناوی و پرنالی تا ادری دی اس با چکی ساس که دمائن لگی دو اس دمائن دوی سیلا برا دی پدی چه اصل که علم وکن قدم دا معلومات رازی زانی سوچک کافر کن او دا قرآن دا اغ آیاتونو نا چه یو سل دیرش یو دی یو کم پانزوس بل دی او سلور بل دی پدی وی کفر دا ولی دا منطقی خبر را چه خدم دا معلومات را جید او فده دا سالم نکوی دی چه یو قدیم بی نوع دی او یو بی صفات دی اللہ عالم دی قدیم بی نوع دی علمی را پخوانا صفت دی او من چه نوی نوی پیدا کی گو نو دی خدا مانده چه خدم دا مخلوقات را جید علا کل حالم قاضی ملا چه پسولم شرح لیکلی را اگر چه دی مسئلی تراور سید لوی عنوانی ونی که وعلم انا مسئلت علم الواجبی مما تحیرت بی ارحام العقلاء و چه دا اللہ علم ووگنو و دیر عقل من دی که خویده دی دی عقل من ندی خویده دی غویم دی که نخویگی و جتا چه خویده من دی باید سو اللہ علم دی علم اشتا دی ماویلی اس پی پا گٹا اولا ہم اسمان تخلوازی جی اللہ ترہ بانی پوئی اللہ نخلاص پکی دی در یک شنی ملا کتابو نویل دیکھ یو فائدشتا دی اغدا دی چھے ددائی دا عقائدو نخبر شی سڑے بل پدی کتابو نو کی استلاحات دی تفسیرونو والا دی نورو ذکر کری دی جب ادھا دیسان دی چھے یاد دیکھ اس خبر نشتا رسول اللہ صحابی بانی زید بانی پنزل سورتو کی دی کافر جب یاد کر زمان بعد مرگری دیب سی ورخی اوائی شیخ الاسلام پر رد کرے کتاب رد دی علم منطقین کی نو شیخ الاسلام بھی پویدہ زکی پر رد کرے تا پوی شوکا رد کرے او چھتا بھی نپویے گی او بے رد کرے نو حکم پا مجھول چھ جاہل کئی دا دینا بلا جحل نہیں کو دنیا کے خواہ نا یادے کر او بے غلط تے غلط ہوئے وا او دیم دادے کلے او شیر دیر مردان بھی خو پیدا کئی کر دا غواو دا میخی دا غد دا ریران دے خو غنمو تیواچا و زمرا پایدن لکی خواب آو دا چی پویگی پی نو تا قاضی و حمدلہ تا فروتی او دا گیری دا گوٹون و اختلیب کی سپین شو دا جام غافون دی ولی دل او تا بے قضایا یعنی خواد حرام دے نبی دا لکی دی علومون الگزان خبرول غواری دے که پایده دا دا اچی یو کو کتابون کردی دا پایده دا لکی شیخ الاسلام کتاب نکلے دولس جزا کی در و تعارض العقل و النقل زیو سڑے دی پدی استلاحاتو نپوئی گی او دے دی بیوئی دا من بینام ملوت کو دا شرح عقیدت و تحاویہ دا چشپاو رزی منگو تا سیویو دیکھے دسی زین دی یو سڑے دی استلاح سا بلد نی چی دی استلاح بارے نپوئی گی او غزیو تا مخی تکی دا ویلدی زیت سا مقصد دے بیوئی دا دیدا ماننده کنجی من دیشی لیو ترقیب ورکو مقصد داره یا دولو که ویلو که دا یو فایده دا چه تبا دا شیز نقصان پر مالو که
وای شیخ الاسلام پی رد کرده خو پویده زو که پی رد کرده چه نه پویده رد پی کوله شو زن پویه کم زن داکتر دا گولو غلطی نشم معلومه ولی الحمدلله یو تفسیر که یو مپسر خطا شوه ده زمان که استاسی ده سکار ده مو بیوتیه که ده سر خطا شده بانه